السلام علیکم ستړي مشي ما خوستن مو په خیر پام برګرزم د نن ورځې مهم خو لاندو خبرونه ته د لوګر ولایت په سرخ ولسوالۍ کې د ملي اردو او وسلوالو طالبانو په نښته کې نه افغان سرتیري وژل شوی د افغانستان د پوځ وزارت مرستیال وایاند په وادمان د افغان پوځیانو وژل کېدل ته د وی خوای چې طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبل رسیدل او په شاتم بول شوی اغه زیات کړه طالبانو تیر شپه د لوګر ولایت په سرخ ولسوالۍ کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو په پوسټه برید وکړ برید د پاشو طالبانو ته درنه تلفات ورسېدل د ځینو وژل شویو جسدونه د جنگ په میدان کې پاتې دي خو په تاسوب چې په دې نښتو کې د افغانستان ملي اردو نه سرتیري په شهادت رسېدلې دي وسلوالو طالبانو په دې اړه کومه تبصره نه ده کړې د افغانستان امیر وختي وزارت کوي په دغه هیواد کې تیری وشپا او رشپک په 200 کسان په کرونا وایروس سخت شوې دي د خبره د یاد وزارت وایند وحید الله میار رسنوي ته کړې ده هغه ویلي په تازه شمیرو سره چې و ډیر شی واز د کابل د کرونا وایروس د ټولو اخته خلکو شمیر 840 ته پورته شوې ده د کرونا وایروس وروسته یو اعلان شوی شمیرو لمخې د لوړ عمر لرونکو پر تلا ډېرې ځوانان په دې وایروس سخته شوې دي د امیر وختي وزارت وایند وحید الله میار نن په خبری کانفرنس کې دا هم وویل چې د کرونا وایروس له امله 10 کسان مړه شوي او 45 کسان له درملنې وروسته روغ او بیرته خپلو کورونو ته ستنه شوي دي د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی له ټولو خلکو غوښتل چې د کرونا وایروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره د افغانستان روغتیا وزارت او د روغتیا نړیوال سازمان سپارښتنې جدي ونیسي او ډېر له کوره ونوځي ولسمشر غنی چهارشنبه په 1999 کال د ۲۸مه ملت ته په تازه وینا کې له کرونا وایروس سره د مبارزې په اړه د نویو تدابیرو په ترڅ کې سر له ننه په ټول هیواد کې د تجرید یا کرانتین د مرکزونو د جوړېدو د پیل خبر ورکړ هغه زیاته کړه چې له نړیوالو مرسته کوونکو سازمانونو هیوادونو سره له افغانستان سره د مالی مرستو د ژمنو پر تعدیل بحثونه پیل کړي د افغانستان امیر وختي وزارت د معلوماتو له مخې تر اوسه په دې هیواد کې د کرونا وایروس 100 مثبتې پیښې ثبت شوې دي او وروسته اعلان خبر مو دا چې د افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمای خلیلزاد وایي د افغانستان لپاره د قزاقستان له خاص استازی تلګات کلیف سره د سیمه ایزو اتصال په اهمیت او ځینو نورو مسایلو خبرې کړې دي ښاغلي خلیلزاد بیګا په خپل ټویټر دې خبرې یادونه کړې ده هغه لیکلي چې له خاص استازی تلګات کلیف سره هم نظر و چې سیمه ایز اتصال همغږي نه یوازې د دوامداره سولې لپاره اساسی بلکې د ګډې راتلونکي لپاره نړیوال ګواښونه هم ځواب وي ښاغلي خلیلزاد هم ویلي چې د افغانستان لپاره د قزاقستان له خاص استازي تلګیت سره افغانستان ته د غلاجاتو او غنمو د صادراتو د اهمیت او په بیا پایل په اړه هم خبرې کړې دي قدرمنو لیدونکو دا اوتر د مالا لانډ او مهم خبرونه چې مو واورېدل تر بیا ښې چاره